دریم دا چې یو کس تبصره کړې ده او بیا دا ویلي چې تاسو هر څه ته بدعت وایې خو دې ختمونو ته بدعت ولې وایې. دا زما لاس کې کوم کتاب چلی دی، تا المحیط البرهانی وایي، المحیط البرهانی منمې پوره دی، لمسائل المبسوطه دی، لمسائل المبسوطه والجامعین والسیر والزیادات والنوادر والفتاوى والواقعات مدللة بدلائل المتقدمين. دار المحيط البرهاني في الفقه النعماني. ده امام ابو نفر مولا ده فقه سره ده تعلق ده. ده چې کوم لیکون کړي محمود بن صدر الشریعه داغه وفات شوی 616 هجری کې. 600 کال او 700 کال مخکنی کتاب ده. دا اوریجنل احناف دی اصل، او دا بخارا باشندر ذکر تو بخاری ہوئی، او دا کتاب چپائی دا مفتی احمد شفیع رحم اللہ بچو کرے دا ہدایت القرآن کراچے کی، او دیتا وضاحتنا پدے چزے پدے لکھ لی ناگا دا مفتی صاحب زم دے نعیم اشرف نور احمد نم دراغ تا ٹول تفصیلات پدے لکھ لی دا پاس تا دے وم جل دے دا سے 24-25 جل کتاب دے پدے کے صاحبارات تھی 511 صفحے نے شروع کی دہلی کی چ ویکرہ الدعاء عند ختم القرآن فی شہر رمضان رمضان پمیاش کی تا ختم قرآن دعا مکروہ و عند ختم القرآن بجماعت عام حالاتکم چ قرآن ختم شی اور جمع سر کم دعا کول شی ندا مکروہ دا فقہ پنیز بان احناف و مکروہ لفظ سراشی مراد حرامی قریب وی حرمت زمونگ کتاب نہ دلیل کو زمونگ چلیر کم دلیل پیش کی نمونگ آغا خلق و تخیو لیان هذا لم ينقل عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم ذکر چدا کار دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نہ منقول نہ دیکھ بید او فقیح نم اغسطر ابو القاسم السفار اغوی لولا ان اہل هذا البلدہ قالوا انہو یمنعنا من الدعاء و الا لمنعتهم عنہ ما ود اخپل کری دا خلق دینا من نکلو خودی ویلے وچ دے دعا نمونگ منی گئی دعا نا دا اٹولا کاروائی جائز نا بیا دے پسی رستوری کی دا دعا المذکر علی الممبر دعا الماثورا یو سرے مذکر دے نصیت کون کرے او پا ممبر بان اگا ناستے او ماثور دعا کی منقول والقوم یدعون ماہو کذالک او قوم اغسر دعا کی فین کان لتعلیم القوم کدا دا قوم دا تعلیم دا پاروی چدا سے وائے نبیا فلا باسا سپروانشتا وَإِن لَمْ يَكُنْ لِتَعْلِيمِ الْقَوْمِ کہ دا قوم دا تعلیم دا پارا نہیں او دعا دے اخکارا وی او خلق پہ آمین آمین وی فَهُوَ مَكْرُوحٌ نو دا مکروح دی لیانہو بدعاہ دا کدا بدعت دا مونچے دے اجتوائی دعا جہری تا بدعت وی دا ایو جدک کر دا دا احنافو اصل مسئلہ دا اصل مذہب دے پا دے کہ نورم دیر شیس دونش تیل توالی کل دیخ چہ دے زمانے دا بدعاتو دے بیخ کنی کئیخ